قرآن کریم کې الله رب العالمین د بازو حیواناتو ذکر کړی چې د هاغونه یو میګی دی. د میګی په باره کې الله رب العالمین د سلیمان علیه السلام سره د هغه واقعا ذکر کوي، نو که دا واقعیت او د واقعی یو څو فائدې ذکر کړي. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى په خپل پاک کلام کې خپل خبرې زمونږ د پوها کولو دپاره او زمونږ دپاره پکې سبق دی، عبرت دی. نو د مختلفو حیواناتو ذکر کړی الله تعالی د دې دپاره چې مونږ په دې خبره باندې پوه شو، مونږ د هغې نه سبق واخلو او مونږ ته پکې ډېرې فواید دي. په هغه کې یو د سلیمان علیه الصلاة والسلام واقعه ده. سلیمان علیه الصلاة والسلام د داود علیه السلام زوی دی او د الله نه سوال کړی و چې الله تعالی داسې حکومت راکړه چې بل چاله دې مخکې نه وي ورکړی. نو د سلیمان علیه الصلاة والسلام ډیر ناشنا حکومت و او ډیر الله سبحانه وتعالی ډیر غټ طاقت ورکړی و، او دې موجوده چې کوم ساینسي دور دی د دین هم زیات طریقه یافته دور د سلیمان علیه الصلاة والسلام و. سلیمان علیه الصلاة والسلام ته الله سبحانه وتعالی په سورۃ النمل کې د هغې واقع ذکر کوي. سلیمان علیه الصلاة والسلام د هغې لښکر را جمع شو، د پیریانو نه او د انسانانو نه او د مرغانو نه، او دا ټول منظم شکل کې هر چا خپل خپل ډیوټي کوله. سلیمان علیه الصلاة والسلام راغی او وادی نمل باندې تیرېدو، دا په دې طایف کې یا په دې علاقو کې یو وادی ده. نو د نمل میږي ته وایي، نو د میږي آواز وکړو، یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. ای میږیانو خپلو سړو ته داخل شئ چې تاسو سلیمان علیه الصلاة والسلام د خپلو خپو لاندې ونه چقی، هغوی به نه پوهیږي. نو په دې آیت دا داسې جامع آیت دی، د دې میږي الفاظو سړی ګوري چې په دې کې څونه بلاغت دی او څونه فصاحت دی او څونه اشارې پکې دي، ډېر د عبرت نه ډک آیت دا دی. مفسرینو د دې آیت فوائد لیکلی دي. یو یې خدا خبره لیکلې ده چې دا میږی د الله سبحانه وتعالی په مخلوق کې څونه وړوکی مخلوق دی، خو الله تعالی دې میږی له دا احساس ورکو چې د ټولو میږو ته خبر ورکړي چې ګورې سلیمان علیه الصلاة والسلام را روان دی او تاسو په خپو کې ونه چقی. نو میږی دا سوچ نه کاو چې زما دا خبره څونه رسی، څونه خلکو ته به رسی، څونه میږیانو ته به رسی، خو خپله هغه ذمهداري پوره کړله، خپله ذمهداري او په دې ذمهدارۍ داسې وخت کې پوره کړه چې ضرورت و خلکو ته. نو په دې کې مونږ ته دا سبق دی چې کله خلکو ته د یو شي نه نقصان وي، نو پکار دا ده چې هر انسان دا محسوسه کوي دې شي نه خلکو ته نقصان دی، هغه ضرر دی، نو هغه دې دا سوچ نه کوي چې زما دې خبرې نه او زما دې وینا نه او زما دې آواز نه څونه خلک متاثره کیږي. خپله ذمهداري د خپل وس مطابق ادا کوي. آواز دې میږی وړوکی غونته کې دی، خو خبره ډېره غټه وکړه، ټول میږی دې ضرر او د نقصان نه بچ کړه. دویمه دا ده چې میږی مثال الله ځکه بیان کړی پکې، او ځکه الله تعالی د میږی ذکر او دا واقع ځکه نقل کړه چې په دې میږی کې ډېرې حکمتونه دي. دا ډېر هوښیار حیوان دی دا میږی. تاسو میږی ته سوچ کوئ، د میږی دا کورونه دا په دې میډیا باندې دا ښکاري، خلک یې ښیي میږی دا کورونه څونه مضبوطي په ځمکه کې. میږی دا اندازه کېږي چې اوس اوړی دی، اوس جمعی دی، او د اوړي خوراک دا راوالي او د ژمي دپاره یې جمع کوي، سټور کوي. بیا په ځمکه کې د میږي د کورونو چې وګوري سړی، نو دې کورونو کې ځان له یو کولا ولار د سړک غوندې کې ده. بیا وړې وړې کوڅې پکې دي، بیا کې هغې کې دننه واړه واړه کورونه دي. په هغه کې بیا د خوراک دپاره بیل ځای دی، د اوسېدو دپاره بیل ځای دی. خوراک د میږیان به د خپلو کورونو کې بیا اوچت ځای کېږي، تاخونې ولا جوړ کړي په هغې کې دي، لاندې نه ږدي دا لامده نه شي. او بیا خوراک به داسې انداز کې میږي دي چې میږی هر شی هغه ماتوي په خپل منځ باندې، ځکه چې دا دوباره ونه ټوکېږي او تیغ ونه نیسي چې د دې د خوراک نه هغه ونه وځي. دوه څیزونه میږی چې د یو دال او یو دا دغه چې کوم دي دنیا، دا میږی څلور ځای کوي، ځکه چې دنیا او دال چې دي که دا څلور ځای دنیا څلور ځای نه شي او دال څلور ځای، بیا دا بیا راټوکي تیغ نه شي، څلور ځای شي میده میده شي نو بیا نه راټوکیږي. نو دا د میږی او هوښیارتیا ده. او د میږی بل میږی کې دا یو کمال دی چې میږیان ټول منظمي، بالکل منظمي، چې کم کار کوي نو لاین کې رواني، په قطار کې رواني. او میږی چې یو شی د لرې نه محسوسوي، لرې نه محسوس کړي نو فوراً ټول میږی پرې خبروي، ټول ملګري خپل خبروي. نو په دې کې دا عبرت دی چې ګوره د موږ انسانانو ته چې کوم شی د فائدې، کوم شی چاته ضرورت وي، نو یو بل ته اطلاع ورکوي او کم کار کوي په منظم اندازه کوي. عام معاشره کې زمونږ عام معاشره کې چې ماشومان دي، مشاره زمونږ علاقو کې، که سړی هسپتال ته ورځي، که سړی یو دفتر ته ورځي، که سړی یو بل ضرورت دپاره ورځي، نو داسې هر موږ غوندې جوړي په کای سړی لاین جوړ کړي، یو ترتیب جوړ کړي او دغه ترتیب خیال وساتي، نو په لږ وخت کې
ډیر خلک فارغېږي او لږ شی ډیرو خلکو ته رسی. نو دا د میګې موږ ته په دې دغه کې بل میګې کې اهمه خبره دی د دې واقعې کې وهم لا یشعرون حسن ژوند دی. میګې دا ویله چې سلیمان علیه السلام به د قصدن دا کار نه کړي او ته پته نه وي دا شعور به وته نه وي. یعنی دا په دې کې موږ ته دغه شو چې څنګه الله تعالی فرمایي بد ګمانونه ډیر ډیر ګمان بد ګماني مه کوئ. د بعضې بد ګمان چې دی دا ډیره لویه ګناه ده. اياكم والظن فان ظن اكذب الحديث. نبي عليه السلام فرمای چې ګور بدګماني مکوې دا بدګماني ډیر غټ دروغ دی. ابن سیرین رحم الله فرمای چې کوم مسلمان یو انسان ته ویني او بدسي حرکت کوي چې هغه بدګماني پیدا کوي نو ته دغه خې احتمال ته وایې چې کېدې شي خې احتمال او خطا بیر رو باسه چې کېدې زما په علم کې نه دي صاحب دا ضرورت دا به نیت نو دا به خیال دا به دغه نو نو د دینه دام یو لویه فائدہ راوځي. او په دې آیات کې الله سبحانه و تعالی یو اهم خبره ته بل اشاره کوي د میګې د غنه چې میګې چې کم دی هغه د بدی حالاتو کې چې کله د ملګری او د نور میګیانو سلیمان اسلام را روانو نو په دې وخت کې د میګې خپل ځان بچ نه کوي زه بچ شمه میګې خپل ځان خطر ته واچو کې د سلیمان اسلام د سزا ورکړي کې د سلیمان اسلام خو د ټولو حیواناتو بجو پویدو او د ټولو حیواناتو دغه سره رابطه او تعلق او هغه یو هر چا د پاره خپل ځمداري سپارلې وي نو دینه دیونه یریدو بلکې حق خبر او ضرورت خبره وکړه. نو د هر انسان لمنګ لپکار دي چې موږ بغیر دینه چې زموږ جان په خطر کې دي زموږ مال په خطر کې دي خو معاشره کې موږ د نقصان او د پریشانې شین او چې بده کې انسانیت ته نقصان دي پکای دغه اظهار سره وکی او اظهار د حسن ژوند په بنیاد وکی نه د بغاوت په لګت میږي څنګه بغاوت نه کوو د سلیمان اسلام نه بلکې په هغه باندې اعتماد مو محبت مو یقین مو پی او بیا اظهار هم د خبرو په ښه انداز کې. الله سبحانه و تعالی دې زمونږ د دې معاشره اصلاح په موږ له د دې حیواناتو چې کوم تعلیم او سبق دی الله سبحانه و تعالی دې موږ له ډیر فواید او الله دې موږ له ډیر عبرتونه دې نه